Mehmet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Horor qari sahab ta marado ni stas kon sol kare de Allah de tale de khair de no behtara tere kadai kane chade pa kamze ki usi chal ta qurbani mu ki pa Allah zban zab ho ki we ne tu ki Allah de para aw sar sa mal to maskinan yagi de wari ki ha dadi نقل بل جاتا جائز دے یو سڑے وای چھ دلتا مارا تو کی پراخی دے رہا دا زن غوانم جلتا قربانی وکم او سر سیاد دلتا نور کم علتے ور کم نیتی ام دغی شیرا نور چاہتا پیدا ور ورسی گی زمانگ دلتا پاکستان کی مسلم ضرور دیر دے پر نسبت داغز ہے دغا نیت و تاوکا دا پیسو دا کموالی دا لیرواری نیت مکاوا بلکہ دا نیت وکا چی فیدا نور مسلمان ته زیته ورسیږي نه دې کې به تعالی الله جل در کوي بیا په دې کې قانون دا دی چې اسلام موږ ته سرسایه یاده کړې ده او قرباني یاده کړې ده هغه د کرنسۍ خبره نه ده کړې چې دلته کرنسۍ ګران ده یا ارزانه ده یا سره ګران دي یا پرزان دي تا ته قرباني میلاو شو چا د لاسې درکړله او ته راولګېد الله دپاره د قرباني وکړه هم ستا قرباني وشوله چاسې دله درکې اسې ستا په علاقه کې به مثلا قرباني په یو لک روپۍ وي یو سړی به راولېږي تا له بیا سې درکړي ته به ایسته قرباني وي قرباني به دې وشي نو شرعاً دې کرنسو له اعتبار نشته قرباني کول له اعتبار دی نو قرباني که ته په پاکستان کې کې نو هم کولی شي او سرسایه دلته ورکې فقرا وله دلته بس دلته چې هغه پابندې 2 کیلو غنم یا وړه تقریبا دونه مقدار ده سرسایه 2.5 کیلو خلک یادوي خو هغه لږ زیاته ده من چې خپل اندازه لګولې ده نو 2 کیلو او 170 ګرامه زه په باندې 2 ګرامه دي شي خاصې من باب الاحتیاط 2.5 روپۍ هم وردي کي او جنس ورکول پکار دي نو دلته پیسې راولېږه او پاکستان کې چاله ورکوه هغه به پرې سرسایه واخلي او که هغه په 1 روپۍ کېږي که په 2 کېږي او که په 1000 باندې کېږي ستا سرسایه به دا کېږي د الله په عزت او توفیق سره د امارات پیسې ورکول پتا لازم نه دي سرسایه در باندې لازم ده شریعت در باندې سرسایه لازم ده په دې کې د سیم کې یو سره تعالی وړه راوړي یو لس توړې چې دا واله د الله په نامې دل درک تر اوله کې دا غنه د ستاسو نه سرسایه ورکړل یو روپۍ دې په ونه لګیدا نو هم سرسایه دی وشول او که د پاکستان پیسو باندې ارزانه وشول او که د امارات پیسو ګران وشول سرسایه ورکول دي شرعاً په تابانه اعداد سرسایه ده صدقه الفطر ده او قرباني کول دي نو کدا تا تا فرزانه ملوي ګرام ملوي نو کته د دې شي انتقال دی علاقه ته کې دی ملک بس دې ملک پیسې پای باندې چې باندې سو باندې وشول ستا سر سره دا کی ان شاء الله تعالی او مثلا ان شاء الله واضح ده والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته جزاک الله